او بیا اختر راغی، بیا د نکریزو ذکر کیږي. یو څوک نوې فیضار اخلي، نوې جامې ګنډي، چار چاپېره ښکلاګانې رنګینۍ دي. په هره صحرا د خوښۍ نښې ښکاري، د سحر هره وږمه د نوي ژوند نغمه وایي. په زړه او ذهن نوي خیالونه، نوي فکرونه ټوکوي. د بدلون په دغه شور کې یو څوک لاس تر زنې چوپه خوله ناست د ځان په تماشه دی. له ځان نه د ځان په اړه پوښتي چې نن زما هم اختر دی. د بدلون په دغه شور کې یو څوک لاس تر زنې چوپه خوله ناست د ځان په تماشه دی. له ځان نه د ځان په اړه پوښتي چې نن زما هم اختر دی. که اختر داسې وي نو زه په اختر څه کوم، ځکه اختر د خوښۍ نامه ده او زه د خوښۍ په نوم هیڅ نه لرم. لا د ژوند نه ناخبر یم، په بل وطن کې مسافر یم. لا د ژوند نه ناخبر یم، په بل وطن کې مسافر یم. زه د خپل کور نه لرې، زه د خپلې مور نه لرې، زه د ورور نه لرې، زه د خور نه لرې، د بابا د نظر ورک یم، د یارانو نه پناه یم. زما ژوند بس دوه پیسې ګټل دي، که په سور اور کې سوځېدل دي. بلها موده وشوه زما د تکل، بلها موده وشوه زما د تکل، لا مې د غربت قیسې په کلي کېږي. اوس هم پور په زولنو تړلی یم، زه د ژوند د لار شړلی یم. له شرق نه تر غرب چې آفتاب تېرېږي، لمحه لمحه مې په عذاب تېرېږي. زه هم انسان یم، خوښي غواړم، مستي غواړم، د ژوند آرزو لرمه. زه هم انسان یم، خوښي غواړم، مستي غواړم، د ژوند آرزو لرمه. هغه ژوند چې د سکون نامه د یو قرار لري، پکې د اختر او سپرلي ذکر شي، د یو ښایست د یو سړي ذکر شي. که نوې جامې، نوې پیزار، نوې زما د ډول او سینګار، نوې بس چې د الفت په خوږو شته یم، په خپل کور کې اوسم. بس چې د الفت په خوږو شته یم، په خپل کور کې اوسم. د مور په غېږ کې سر کېږدم، د بابا د خولې دعا واخلم. شادابه پوهېږم زما خیال هسې یو خیال دی، شادابه پوهېږم زما خیال هسې یو خیال دی. حالات مې دې ته نه پرېږدي، زما غربت زما دښمن دی. زما خاني نه غواړي، زما ځواني نه غواړي. ما د پردیس په سرو غرمو سیزي، ما لره سیوری د چنار نه راکوي. د هر درد او پرهرې په بدل بیا هم دې ته ژوند وایم. د هر درد او پرهر په بدل بیا هم دې ته ژوند وایم. لا یې ارزو کومه د یو بدلون په تمه، د یو سکون په تمه، د یو لټون په تمه. چاته عید مبارک ورکړم، چاته غورم زړه